السلام علیکم مرګرو مرګرو نن به موږ تاسو ته ډیر اهم معلومات راکو د شوګر د مریضانو متعلق چې یره د شوګر مریضان په کم ځای کې غلطي کوي او څنګه غلطي کوي نن به موږ تاسو ته د هغې متعلق خبرې کوو چې د شوګر مریضانو ته پکار ده چې هغو خپل پراپر طریقه مندې علاج کوي د خپل ډاکټر نه او دغه رنګ غلطیانې نه کوي ځکه چې د هغې غلطیانو هغو ته ډیر سخت نقصانات بیا میلاویدای شي مرګرو زیات تر داسې وشي چې تاسو ډاکټر له لاړ شئ تاسو د ډاکټر سره خپل پراپر چیک اپ وکئ نو ډاکټر تاسو ته میډیسن ولیکي په هغه ورځ باندې تاسو ته ټیسټونه وکړي چې یاره ستاسو د ټیسټ د شوګر دا لیول دی ته به دا میډیسن استعمالوي ته به بابا د دې سره پال کې ته به خپل دا جاري میډیسن دا کې او ما سره به بار بار معاینه کې نو اکثر داسې کسان وکړي چې هغو خپله هغه معاینه چې دغه جاري ونه ساتي او هغه لاړ شي خپل هغه میډیسن یو میاشت دوه استعمال کړي ډاکټر چې هغه ته کوم پال ښودلی نو هغه هغه پال وکړي نو د هغې سره داسې شي چې د شوګر لیول راکوشي نو زیات تر کسان بیا لاړ شي په لیبرټیانو کې ټیسټونه وکړي نو چې کله ټیسټ وکړي نو د هغه ټیسټ چاته وښایي چې یاره ته زما دا ټیسټ وګوره نو هغه ورته وایي چې یاره بابا یا کاکا ستا د شوګر لیول چې دی هغه راکوشو دی برابر دی ستا شوګر نشته نو دی په دغه ځای کې خوشحاله شي چې یاره زما شوګر خو ختم شو دی ډاکټر ماته د ویلي کلو او بس زما شوګر نور نشته په دغه ځای کې دی مات خوري ځکه چې تاسو خپلې ګولۍ شوې یا خپل ټیسټونه شو خپله معاینه شوه نو دا به تاسو د خپل د ډاکټر سره باقاعده چیک اپ کوئ تاسو ته به ډاکټر د هغه مطابق بعضی اکثر داسې چې ګولۍ تیزی بعضی داسې چې کمی تاسو ته ستاسو هغه دغه ته ګوري شوګر لیول ته په هغه مناسبت مند هغه تاسو سره علاج کوي نو زیات تر کسان ولګي ځنه میډیسن بند کی او دا غي دا نقصانات وشي چې هغه بے پالی شروع کی و یاره زما خو شوګر نشته هغه پیپسین سکل شروع کی چاول خوراک شروع کی د خپل ډاکټر سره بیا معاینه نه کوي دا غي سره نور د شوګر د سی دغه دی چې هغه شروع کی دا غي سره دغه د شوګر لیول رو های کیږي او دیو ته پته نه لګي نو اکثر پکې داسې وشي چې بیا وایي چې یاره زما د خپو تلی سوځي خوله مې زیاته وچیږي واړه بول لاله وایي بار بار راځي نو یاره وایي ډاکټر له چیک اپ پکار دی چې لاړ شو نو چې کله ته ډاکټر له بیا لاړ شي ستا چیک اپ وکړي نو هغه تاته وایي چې یاره ستا د شوګر لیول ډیر های شو دی دغلته هغه ټیبلیټ نه استعمال کړي زیات نو زمونږ د شوګر مریضانو ته دا خواست دی چې همیشه د پاره د خپل د ډاکټر سره باقاعده چیک اپ کوئ د خپل د ډاکټر سره بار بار معاینه کوئ او د هغه د ګایډلاین باندې چلیږئ نو تاسو ته به شوګر داسې جا به سیوا کیږي نه ستاسو د کنټرول نه به نه وځي بله خبره دا ده چې تاسو شوګر دومره د کنټرول نه بهر کوي چې هغه بیا په ګولو نه کنټرول کیږي چې هغه تاسو ته یعنی 50-500 ګولۍ لیکلي بیا هغه 1000 ته واوړي بیا هغه 1000 ته واوړي مختلف ګولۍ په دې کې راځي نو هغه په دې باندې کنټرول کوي بیا ستاسو شوګر دومره د کنټرول نه بهر شوی اکثر داسې وشي چې بیا انسولینو ته واوړي نو مهرباني ده کوئ چې د خپل د شوګر ډیر زیات خیال ساتئ خپل خیال زیات ساتئ چې کم شوګر کې کم شونه تاسو ته ویلي چې دا به نه خورئ د دین به پرهیز کوئ دغې دا کوئ زیات تر تاسو واک کوئ د هغې سره داسې چې ستاسو شوګر به په کنټرول کړي نو د واک زیات کوشش کوئ اوبه ډېرې څکي او ملګرو که زموږ د ویډیو ستاسو خوښه شوې معلوماتي تاسو ته لګېدلې د خپلو ملګرو سره لازمي شیر کړئ چې هغو ته هم د دې باره کې معلومات ورسي.